أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. د دې اسباب بیان من کولو چې د هغې په وجه باندې انسان جنت ته ځي او جنت ته داخلي، او دا خبره منګه مخکې نه کوله چې داسې اسباب بیانو چې په قرآن کې راغلي او په حدیثو کې راغلي چې د هغې په وجه انسان جنت ته ځي. یو لوی عالم دی علامه ابن القیم، هغه وایي لا يدخل جنة الآخرة من لم يدخل جنة الدنيا. د آخرت جنت ته به هغه څوک ځي چې هغه په دنیا کې جنت ته لاړ شي. په دنیا کې ځینې داسې کارونه دي وروره مؤمنه مسلمانه چې هغې ته ستا او زما نبي داسې ویلي چې دا جنت دی لکه، نو هغې جنت ته به په دې دنیا کې هغه کار به ته کوې، نو هغه پسله به بیا د آخرت جنت ته ورځې. که الله دله په دې دنیا کې د داسې کارونو توفیق درکو چې هغه د جنت والا کارو، بس ته پوه شه چې ته به آخرت کې جنت ته ځې. او که د داسې عمل توفیق الله در نه کو، دا ښکاره خبره ده چې ته د آخرت جنت ته ګورې نشې تللی. د دې د وجې نه ځینې علما یو خبره کوي، یو انسان په دنیا کې دا پیژندی شي چې زه جنتي یم که زه جهنمي یم، دا خبره وړه خبره نه ده. او دا انسان شي پیژندلی ده چې دنیا کې هغه کارونه چې تا وکړل چې ستا قرآن او ستا نبي چې کم کارونه د جنت ویلي و چې تا هغه وکړل ته به خامخا جنت ته ځې. ځکه نه الله دروغ وایي او نه پیغمبر دروغ وایي. او د الله قانون داسې دی چې چاله د هغه کارونو توفیق په دنیا کې ورکړي چې د جنت د تلو ذریعه رب العالمین د خپلې وعدې نه چرته خلاف نه کوي. نن د جنت د تلو یو څو نور اسباب چې دا هم په صحیح احادیثو کې راغلي دي. یو د هغې نه د الله نبي داسې فرمایي جنت چې دی دا د میندو د قدمونو د لاندې دی. الجنة تحت اقدام الامهات. د الله نبی فرمایي جنت د میندو د قدمونو د لاندې دی. مور او پلار په دنیا کې دا یو لوی نعمت دی چې الله دا نعمت چاته باقی ساتلی وي او د دې نعمت د لاندې وي. او د دې احساس هغه څوک شي کولی چې څوک د مور او پلار د دې نعمت نه محرومه یې وسلک. د الله نبي داسې فرمایلي دي پلار او مور د انسان دپاره جنت هم دی، د انسان دپاره جهنم هم دی. داسې که پلار او مور خوشحاله ودله دا خبر یاد ساته ته به جنت ته ځې لکه، او که پلار او مور خفه دا خبر یاد ساته دا به ته جهنم ته ځې لک. بلکې رب العالمین داسې یو قانون یې ښودی دی د نبي په خوله باندې رضا ربي فی رضا الوالدین. د رب خوشحالي په دې کې چې والدین خوشحاله یې. نو چې ته دا غواړې چې ستا نه دې مور او ستا نه دې خپل رب خوشحاله شي، نو خپل ابی دې خوشحاله که، خپل بابا دې خوشحاله که. او دې وجې نه قرآن کریم تقریبا په شپږو ځایونو کې چې الله داسې خبره کوي چې زما بندگی کوه، نو دویم ټکی پسې دا وایي چې وبالوالدین احسانا. الله وایي ګورې تا ته مې دا حکم کړی چې د مور او پلار سره به دې ښېګړه کې. بیا په دې مور او پلار کې خصوصي الله فرمایي خاص کر انسان ته مې دا وصیت کړی دی، دا مې ورته نصیحت کړی دی چې د دې دواړو کې به د ابۍ ډېر خیال ساتې. ولې حملته امه وحنا على وحن. ستا د ابۍ تعالی ډېر په تکلیف سره په خېټه ګرځولی او بیا یې تعالی ستا وضع دایم په تکلیف سره کړې وه
او بیا تاله تی درکړی او بیا یې ستا هر هغه کار چې تا د سرور او د خوشحالۍ دپاره په وړوکوالي کې ګرځېدو هغه هر څه یې حق کړي و تر دې پورې چې ته داسې وخت ته ورسېدې چې په خپلو خپو په خپل بدن باندې ودرېدلی. د دې د وجې نه د مور خیال د الله نبي فرمایي چې خپلې ابۍ ته دې سوچ وکړه د هغې د دې قدمونو د لاندې معنا مقصد داسې دی هغه چرته خفه نه کې داسې کار ونه کې چرته چې ستا ابۍ د نه خفه چرته نشي لږ. ځکه صحابي راغی رسول الله ته ویل یا رسول الله د چا سره ښه وکړم یا رسول الله؟ د الله نبي ورته وفرمایلې د مور سره دې ښه وکړه. هغه صحابي ویل یا رسول الله ثم من بیا وروسته څوک؟ رسول الله ورته بیا ویل مور. هغه صحابي بیا ویل یا رسول الله بیا مور. په څلورم ځل یې ورته داسې ویلې چې بیا څلورمه درجه کې د پلار مسله ده. ډېر خلک داسې دي الله ښه پوهېږي هغوی نه خپله مور خفه لږ او دا خبر یاد وساته ستا د ابۍ که ستا نه خفه وه تا ګورې الله جنت ته نه پرېږدي لږ او دا خبره الله کړې ده په قرآن کې او دا خبره د هغه نبي کړې ده لږ. داسې خلک چې هغوی نه مور او پلار د دنیا نه تللی دي بالفرض اوس ورسره ښه کول څنګه دي هغه هم په حدیثو کې شته دی. یو خو به داسې کار کې ستا د ابۍ چې څوک دوستانو کومه ښځې سره چې دوستي وه کومه خپلوانې چې وو د ابۍ خپلوان به دې نه یېری لږ د هغو خیال به ساتې دا د هغو سره ښه کول دي لږ. دارنګې که ابۍ د دنیا نه خفه بالفرض تلي یا پلار خفه تلی نو هغوی ته الله په قرآن کې داسې وایي چې هغوی دپاره دعاګانې غواړه. په حدیثو کې راغلي دي چې د هغوی دپاره دعاګانې غواړه د هغې په وجه باندې هم ستا دپاره ذریعه د جنت کیدی شي. نو یو په اسبابو د جنت کې د خپل ابۍ خوشحالول دي لږ. یو بل سبب چې دام په حدیث کې راغلی او په هغې کې نفس جنت نه دی لکه بلکې د جنت اوچتې درجې حاصلول دي لږ. او حدیث صحیح دی. امام ترمیزي وایي ما د امام بخاري نه د دې حدیث په باره کې تپوس وکړو نو ما ته هغه ویلي چې هذا حدیث صحیح دا صحیح حدیث دی لږ. حدیث اوږد حدیث دی خو زموږ دپاره ډېر د فایدې حدیث دی ځکه د دغې حدیث په اخیرنۍ جمله کې د الله نبي صحابه ته ویلې فدرسوها وتعلموها دا حدیث واړوئ او دا حدیث په یادو زده کړئ ځکه دې خبره کې ډېر خیر پکې دی لږ. معاذ ابن جبل فرمایي رضی الله تعالی یو ځل وایي د الله نبي د سار د مانځه نه ډېر وروسته شو لږ ځکه د نبي صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه چې د سهار لمونځ به یې وختي کاوه لږ. خو یوه ورځ داسې ورځ راله چې د الله نبي وختي مانځه ته راونه وته لږ. نږدې داسې وخت و چې موږ ویلې چې نږدې ده چې موږ نور وینو لکه حتی کدنا نترا الشمسه نږدې داسې حال و موږ ونه ویل چې نور راخیږي لږ. ناڅاپه رسول الله راووتو. صحابه یو خبره وه دا خبره یاد ساتل غواړي. صحابه به څو پورې چې رسول الله نه راوتی نو هغې به مونځ نه کاوه رسول الله ته به انتظار کاوه لږ. رسول الله چې کله راووته فسوی به بالصلات اقامت وشو او د الله نبي لنډ مونځ وکړو مختصر مونځ یې وکړه. سلام یې چې کله واړو صحابه کرامو ته وفرمایلې ای صحابو علی مصافکم کما کنتم په خپلو صفونو کښېنئ خوځېږئ به نه ځکه دا سنت دی. دا خبره هر چاته یاده ده کله چې بیان کېږي یا کله چې د جمعې ورځ وي لږ یا کله چې درس وي نو د سنتو موافق په سب کې کېناستل دا ضرور دی لږ. که یو څوک راته د مانځه نه وروسته وعظ کوي او یا یو عالم چاته وعظ کوي نو خلکو ته به داسې وایي لکه ستا نبي او زما نبي چې څنګه ویلي خلکو ته به داسې وایي په خپل سب باندې کښېنئ خپل ځای چې ونه خوځېږئ لږ. د الله نبي چې د اواز خلکو ته وکړو خلک کېناست. د الله نبي صحابو ته وایي زه درته ویمه چې زه ولې نن ناوخته راووتلم څه وسله وه د دې وجه راته بیانولم. صحابه کرام ټول په سب کېناستل په خپل ځای. د الله نبي ورته وفرمایلې زه د شپې بېګا تهجدو ته پاڅېدلم نو ما اودس وکړو او څومره چې الله ماله په تقدیر کې د شپې تهجد لیکلي و هغه عمره تهجد مې وکړه.
فنعست فی صلاتی مال په خوب کې په مانځه کې خوب راغی دومره خوب راغی چې زه درون شم معنا زه خوب می ښه مضبوط خوب لاله راغی چې خوب لاله راغی د الله نبی فرمایي فاذا انا بربی فی احسن صوره ما خپل الله ولیدو ومې لیدو په یو ښایسته صورت کې مې ولیدو دا مسله اهل علم په دې پوهېږي زمونږ د الله د هغه ذات شته دی د هغه صفتونه هم شته دی د هغه صورت هم شته دی خو زمونږ او د الله په منځ کې ډېر فرق دی د الله ذات ځان لري زمونږ ذات د الله صورت ځان لري زمونږ صورت ځان لري د الله یو داسې په حدیث کې داسې الفاظ راغلي چې الله مې ولیدو په یو ښایسته صورت او په یو ښایسته تصویر کې مې الله ولیدو او دا یو اهل سنت والجماعت عقیده ده الله لیدل کېدی شي په خوب کې په ایښه باندې څوک الله نشي لیدلی څو پورې نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څو پورې قیامت نه راغلی څو پورې چې ته مړ نه او قیامت ته تلی نه نو تر هغه پورې د الله لیدل نه کېږي په خوب کې ولې د الله لیدل کېږي په خوب کې د الله لیدل ځکه کېږي چې دا خوب هم د مرګ غرور دی نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ما الله ولیدو چې کله ما الله ولیدو نو ما ته الله وفرمایلی یا محمد ای محمده او دا خبره علما وایي چې کله الله خطاب کوي د حدیثو کې د نبی سره نو نوم یې ورته ویلی دی او قرآن کې چې کله خطاب کوي نو به یې وله صفت یاد کړی دی الله پیغمبر ته محمد شي ویلی خو موږ ته دا اجازت نشته دی موږ به خپل پیغمبر په دې ټکي یادو چې یا رسول الله یا به یادو په یا نبی الله یا په نورو اوصافو باندې کم چې په حدیثو کې راغلي ده الله وی راته ویلی ای محمد صلی الله علیه وسلم فیما یختصم الملأ الاعلی دا بره مجلس والا ملائک په څه کې بحث کوي وی ما ورته ویلی یا الله نه پوهېږم چې دی په څه کې بحث کوي ما ته بیا الله ویلی ای محمده دا بره مجلس والا ملائک په څه کې بحث کوي ما ورته ویلی یا الله ما ته پته نشته درې ځل دا خبره سوال جواب زما او د الله په منځ کې وشول نو فرأیتو هو ما خپل الله ولیدو چې رب العالمین خپل لاس خپل کپ ورغوی زما د دې ولو په منځ کې کېښودو رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم ما د الله د ګوتو یخوالی ومندو چې الله د الله لاسونه هم شته لکه قرآن نه ثابت دي د الله ګوتې هم شته لکه د حدیثو نه ثابت دي د صحیح احادیثو نه دا ثابت دي د الله دپاره ګوتې شته دی خو دا ټکې بیا یاد ساته زمونږ او د الله په منځ کې فرق دی ډېر زیات لیس کمثله شیء د الله مثل نشته داسې چاته دې ذهن ته رانشي چې ګنې د الله ګوتې به نعوذ بالله ګنې زمونږ د ګوتو په شاني نه د الله صفت د هغه د شان مناسب او زمونږ صفت زمونږ د شان مناسب چې کله وایي الله زما د دې ونو په منځ کې ګوتې کېښودلې لاسونه یې ورغوی کېښودو نو مان الله بیا تپوس وکړو چې یا محمد فیما یختصم الملأ الاعلی دا بره ملایکې څه کې بحث کوي وی فعلمتو ما کان وما یکونو په دغه وخت کې الله ما له هر قسم علم راکړو وی ما ورته ویل یا الله دا بره ملایک چې بحث کوي نو په کفارو کې بحث کوي کفارات څه معنی یعنی دې کې بحث کوي چې ګناهونه په څه باندې معاف کیږي ملایک خپل منځ کې خبرې اترې کوي او خبرې اترې په دې کې روانې دي چې د انسانانو ګناهونه په څه معاف کیږي ویل الله راته ویلې چې وما هن هغه کم کارونه دي چې د انسانانو ګناهونه پې معاف کیږي ویل ما ورته ویل یا الله اولنی کار چې د انسان ګناه پې معاف کیږي مشی الاقدام الى الجماعات د ټولو نه اول پیدل تلل د جمع منځونو ته په قدمونو باندې تلل په دې باندې د انسان ګناهونه معاف کیږي دا په نورو صحیح حدیثو کې راغلی یو قدم چې انسان د جمع مانځه ته اخلي په یو قدم باندې الله
یو ګناه معاف کوي او یو ثواب او یو درجه ولا ورکوي لږ بیا خاص کر د جمعې د ورځې لکه مخکې دا حدیث موږ ویلی لږ د جمعې د ورځې یو قدم باندې په صحیح حدیث کې راغلی الله چې دی انسان له د یو کال د تهجدو د یو کال د روجو ثواب ورکوي دا په صحیح حدیث کې راغلی د دې د وجې نه اهل علم داسې یو خبره کوي د جمع منزله چې ځي نو بهتره دا ده چې پیدل لاړ شي لکه پیدل کې د فایده ډېره زیاته ده که ته مثلا ځای دې لرې وي نو صحیح ده یو ځای پورې ته په ګاډي کې لاړ شه بیا یو څو چې څومره قدمونه دې واخیستل د هغې موافق به تا ته اجر او ثواب لیکل کېږي حتی کې داسې هم راغلي په صحیح آثارو کې صحابه کرامو چې جومات ته به کور نږدې و نو هغوی به د دې د وجې نه دا قدمونه واړه اخیستل چې الله موږ له په دې باندې ګناهونه معاف کړي او موږ له پې اجر راکړي یو عمل داسې دی چې ملایکې په دې کې بحث کوي لږ خو دویم چې ډېر ښایسته عمل دی هغه دا دی وانتظار والجلوس فی المسجد بعد الصلاة مونځ چې وشي د مانځه نه وروسته په جومات کې کښېناستل په دې باندې د انسان ګناه معاف کېږي لږ دا یو ډېر لوی عبادت دی ډېر لوی عبادت حتی کې قرآن کریم کې په دې امر راغلی دی په دې خبر الله په قرآن سورة ال عمران کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا ای مؤمنانو صبر کوئ ای مؤمنانو په دشمن غالب شئ په صبر کې او ای مؤمنانو رابطو په جماعتونو کې کښېنئ لږ د دې آیات دوه معنی دي د آیات چې کم وخت کې راتو نو هغه وخت کې رباط چې کم په سرحد کې دشمن ته کېناستلو هغه وخت کې دا نه و لږ ځکه صحیح حدیث کې داسې راغلي د آیات چې په کم وخت کې راغلی نو هغه وخت کې رباط دا و چې جومات کې مونځ ته لکه مثلا د ماسپښین مونځو کې لږ او د ماسپښین نه وروسته د مازدیګره پورې دا په رباط کې راځي لږ یا د مازدیګر مونځو کې کله به د الله نبي داسې کار کو د ماښام مونځ به یې وکړو جومات کې به صحیح حدیث کې راغلی دی بخاري په مانځه به ولاړو تر دې پورې چې د ماخوستن مونځ ټیم به راغی لږ کله به یې داسې کوله د جابر ابن سموره په روایت کې داسې راغلي چې د الله نبي به کله کله د سهار جمع مونځ وکړو جومات کې به څلور ګوټی کېناستو تر دې پورې چې نور به راوخوته لږ امت ته یې داسې خبره کړې وه چې د مانځه نه وروسته د بل مانځه انتظار کول لکه دا ټول ټیم ستا په مانځه کې شمارېږي تا له پې الله داسې اجر درکوي لږ دا یو غټ عمل دی بلکې په بل حدیث کې داسې راغلي نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته ویل ای صحابو اذا مررتم بریاض الجنه فارتعوا فیها چې کله تاسو د جنت په باغچو ورځئ د جنت په باغچو ای صحابه کرامو په دې کې وسرېږئ لږ صحابه کرام حیرانه شول یا رسول الله وما ریاض الجنه په دنیا کې د جنت باغچې څه کوي یا رسول الله د الله نبي ورته ویلي په دنیا کې ریاض الجنه المساجد په دنیا کې دا د جوماتونه چې دي دا د الله دا په دنیا کې د جنت باغچې دي لږ دا بیله خبره ده چې ځینې انسان چې وي هغه جومات کې پریشانه کېږي خفه کېږي لکه خو مؤمن انسان چې وي هغه چې جومات کې څومره وخت تېروي د هغې د وجې نه د ده زړه خوشحالی لږ ځکه د الله نبي دې تر او دې وجې نه علما یو خبره کوي په دې حدیث کې بل سبب هم د جنت دی هغه دا دی جومات کې کېناستل اسې کېناستل په جومات کې اسې دا خبره یاد ساته یوه ګنټه کېناستې دوه کېناستې دا د جنت په باغچه کې ته په دنیا کې الله کېنولې د دې د وجې نه به په آخرت کې به الله تعالی د جنت باغچه درکوي لږ په خلکو باندې دومره جلتي وس فرض منځو شي نه اذکار نه دعا نه څه بس هر یو سړي جلتي وي چې منډه وکړته لږ نه د دې ډېر لوی مقام دی لږ د دې د وجې نه یو ځلې سلمان خپل ورور ته ولیکل ابو دردا ته ویل زما وروره جماعت چې دی که نه چرته چې یینې نو هلته ځان رسوه ویل ولې ویل دا جماعتونه چې دي دا د الله کورونه دي په دې ځمکه باندې د الله کور ته ورځې د الله کور کوم ځای دی په دنیا کې دا جماعتونه دي
المساجد بیوت الله فی الدنیا، دا جماعتونه د الله کورونه دي. او ځکه قرآن فرمایي انما یامر مساجد الله من آمن بالله والیوم الاخر. دا جماعت چې آبادول دا ظاهري نه دی مراد. جماعت کې د الله بندگی کول، د الله عبادت کول په جماعت کې، دا د جماعت آبادی ده. لک دا د جماعت صحابه او دا جماعتونه ظاهري نه جوړ کړي لک، بلکې په حدیثو کې داسې راغلي ظاهري جماعتونه ښایسته کول او لوړول. دا نبی صلی الله علیه وسلم دې له ترغیب نه دی ورکړی، دې ته ثواب نه دی ویلی لک، بلکې دا ښایسته جماعت چې و مسجد نبوي، دا محمد رسول الله د کچه خښتو نه جوړ کړی، دا محمد رسول الله د سانګو نه جوړ کړی. معلومیږي دا چې ظاهري آبادول نه دی مراد، بلکې اصل د جماعت آبادول داري چې یو مؤمن راشي په جماعت کې مونځو کې، په جماعت کې قرآن ولولي، په جماعت کې د الله ذکر وکړي. ځکه په دغه حدیث کې داسې الفاظ راغلي، صحابه ویل یا رسول الله په جماعت کې سریدل څنګه دي په جنت په باغچه کې؟ د الله نبي ورته وفرمایلي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله. دا په جماعت کې دا د جنت په باغچه کې سریدل دي. لک جماعت ته چې راننوځي بیا به د دنیا خبرې نه کوي، جماعت د دې لپاره نه دی جوړ شوی. په دې جماعت کې بیا د جنت د باغچې د سریدلو اسباب اختیار کا. هغه دا دی سبحان الله وایه، الحمدلله وایه، الله اکبر وایه. بیا خاص کر دا کمه میاشت چې را روانه ده او یا اوس چې کوم جماعتونو کې درسونه کېږي، والله که د چا د الله رضا مقصد یې لږ او د الله دپاره دا کار کوي، والله دا جماعت کې قرآن ته غوږ کېښودل، قرآن لوستل، د دې حدیث نه علاوه دومره فضایل د دې خلکو راغلي چې په مخ د ځمکه باندې د دې خلکو په شان بهتره خلک نشته دی. نو عرض دا چې نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایلي چې د جنت ګناهونو د معاف کېدلو یو ذریعه سره اول مشي الاقدام الی الجماعات، او دویم انتظار کول په جماعت کې پس تمانځنه، او دریمه خبره چې ګناه پې معاف کېږي هغه دا خبره ده په دغه حدیث کې و ابلاغ الوضوء، دا اودس پوره کول، پوره اودس، او په بل روایت کې و اسباغ الوضوء علی الکریهات، جمع دی او اوبه یخې دي، او په دې حال کې ته پوره اودس وکړې لږ درې ځلې اندامونه هر یو ځای سیلون کې د دې په وجه ستا د بدن نه مکمل ګناهونه معاف کېږي، لکه په نورو حدیثو کې راغلي. یا یو ځای دی چې هغه ځای کې اوبه په پیسو خرڅېږي لږ ښه زور لري لږ، او یا یو ځای دی چې هغه ځای کې یخې اوبه دي او ته ځان لپاره اوبه تودی لکه دا خو هسې په هوا باندې هسې خو نه ګرمېږي او دې لپاره ته کم تاوان کوې لکه. دا ټول چې دی د انسان د ګناه د معاف کېدلو ذریعه ده. دا درې خبرې ورته وښودلې. بیا وی رسول الله فرمایي ما نه بیا الله تپوس وکړو چې ای محمده دا ملایکې د دې نه وروسته په کومه خبره کې بحث کوي لږ؟ ویل ما ورته ویل یا الله په درجاتو د جنت کې بحث کوي لږ چې انسان به چوتې درجې د جنت څنګه حاصلوي لږ. وی ما نه الله تپوس وکړو چې چوتې درجې د جنت په څه حاصلېږي؟ ویل ما ورته ویل یا الله چوتې درجې په یو درې خبرو باندې دا حاصلېږي. اول اطعام الطعام، دویم ولین الکلام، او دریم والصلاة باللیل والناس نیام. درې کارونه په دې باندې د جنت اوچتې درجې حاصلېږي. د ټولو نه اول اطعام الطعام، چاله لږ څه ورکه خوراک، چاله ورکه به چاله یو ډوډۍ ورکه، چاله یو اوبه ورکه، ځکه طعام په اوبو کې هم استعمال شوی دی قرآن. چاله چای ورکه، په دې یو ګوټ اوبو باندې دا خبر یاد ساته، په یوه نوڼۍ روټۍ په یوه کجوره باندې ورکول، په نیمه کجوره ورکولو باندې په دې باندې د انسان په جنت کې درجه چوتېږي لږ. مؤمن انسان چې وي هغه د دې خبرې ډېر سوچ کوي لږ. مؤمن انسان هغه صحابه کرامو به چې سار به شو نو کور کې به یې کتل چې نور به څه نه یو پیاز غوټه به یې راواخیستله او ویل په دې باندې په جنت کې د انسان درجې چوتېږي لږ. د دې له وجې نه ځینې اهل علم وایي داسې
ځان سره هر وخت کې داسې لازمه کا چې په دې نن ورځ کې به یو معمولي طعام کوي، معمولي صدقه ولې نه خدا په ځان ولې ځکه د دې په وجه باندې درجې د انسان په جنت کې جوتېږي. او ځکه الله فرمایي فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. الله وی چې چا ورکړه وکړه او الله تعالی فرمایي ورکړه د معمولي شی وکړه او ځان یې د ګناهونو نه بچ کو. وصدق بالحسنى او دا یې عقیده وه چې الله ماله د دې نه به ښایسته بدله دا کوي. د الله کتاب فرمایي فسنيسره لليسرى، دته به د جنت ټولې لارې اسانې کمه. نو یو درجه په جنت کې په څه چوتېږي؟ په اطعام و طعام باندې لږ. او دویم ولین الکلام، نرمې خبرې کول لږ، سختې خبرو نه ځان وساته، کنزل مه کوه، بد اخلاقۍ نه ځان وساته. اگر که د خپلې ښځې سره ولې نه وي، اگر که د خپل غلام سره ولې نه وي، اگر که د خپل نوکر سره ولې نه وي، اگر که هر یو مخلوق ولې نه وي، د دې سره نرم چلیدل دا هم د جنت د درجو د حاصلولو ذریعه ده. او دا درېیمه خبره دا خو ډېره عجیبه خبره ده چې د شپې والصلاة باللیل والناس نیام، د شپې راپاڅېږي او تهجد کې او خلک ودی او ته خپل الله ته فریاد کې او خپل الله ته سر په سجده لګې. په دې باندې په یوه سجده باندې صحیح حدیث کې راغلی نبی صلی الله علیه وسلم ابو فاطمه یو سړی و، هغه ته وفرمایلې ای ابو فاطمه علیک بکثرت السجود، ډېرې سجدې کوه. او ډېرې سجدې ځکه کوه مسلمان چې یوه سجده الله ته ولګوي الله ولا یوه درجه په جنت کې اوچته کړي. لږ زمونږ په دې ټولو خبرو ایمان دی. موږ دا کلمه ویلې ده چې لا اله الا الله محمد رسول الله. زمونږ نبي چې موږ ته څه خبره کړي نو یو د جنت د اوچتېدلو ذریعه دا ده ملګريه وروره مسلمانه چې د شپې راپاڅېږي او خپل الله ته وژاړي. او دې وجې نه قرآن کې په دې خبره باندې امر راغلی دی، مؤمنانو ته هم راغلی، پیغمبر ته هر چا ته د دې خبرې امر راغلی چې الله ته د شپې ودرېږه. الله بلکې زمونږ رب اسمان د دنیا ته راکوزېږي، په صحیح حدیث کې راغلی. او ما او تا ته ټولو ته داسې وایي ما نه څوک جنت غواړي چې جنت ورکم، ما نه څوک دا پناهي غواړي چې د اور نه یې بچ کړم. ما او تا ته خپل الله وایي څه ضرورت دی پاڅېږه ما نه وغواړه چې زه ته له دا حاجت پوره کړم. دا حدیث درې اسباب د ګناه د معاف کېدلو، درې کارونه د جنت کې د درجاتو د چتېدلو. بیا وایي ما ته نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي الله راته وفرمایلې ای محمده سل ما نه څه وغواړه. اوس ما ته ویلې څه دعا څه نه وغواړه، څه دعا نه غواړې؟ وایي ما ویل یا الله زه درنه دا دعا غواړم اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات. یا الله د دې سوال د کوم چې د خیر د کارونو د کولو یعنی د مامورات د نیک اعمالو د کولو توفیق راکه الله. وترک المنکرات یا الله دا سوال د کومه چې ما د منکراتو منهیاتو د کولو نه الله د هغې پرېښودلو نه الله سوال درته کومه چې د دې د پرېښودلو توفیق راک. او یا الله واسألک حبک او الله تعالی اللهم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین. درېیمه خبره الله د مسکینانو مینه غواړم. څلورمه دا غواړم وان تغفر لي وترحمني. الله دا غواړم چې ما ته بخښنه وکړي الله په ما رحم وکړي. نبی صلی الله علیه وسلم الله ته داسې دعا کوي الله د دې غریبانو مینه مې نصیب کړي. د غریب سړي مینه کول د سره والله دا د جنت د تلو ذریعه ده. مالدار سړي سره اکثر زمونږ د غریبانو عجیبه غونتې حال د یو مالدار سره به نه به وله څه ورکوي نه به ترې څه فایده هغه سره بې هسې مینه یې لږ. په دې باندې زما او ستا نبي د دې سوال نه و کړی چې الله زما د دې مالداره خلکو سره مینه پیدا کړي بلکې زما او ستا نبي د دې خبرې سوال کړی الله د یو غریب مسلمان سره مې مینه پیدا کړی.
او الله ته په دې قرآن کې ویلي زما نبي واصبر نفسک د داسې غریبانانو سره ځان کلک کلک یو غریب مسلمان دی مؤمن د ده سره کېنه خواله وله راځه د ده سره په درس کې کېنه د ده سره د غریب مسلمان سره کېناستل په دې باندې الله ستانه رضا کېږي په دې باندې ستا د نبي طریقه حاصلېږي او درېیمه خبره دا غوښتلې وه الله ما ته بخښنه وکړه چې نبي صلی الله علیه وسلم د الله نه بخښنه غواړي ما او تعالی همداسې پکاره او څلورمه دا ده چې الله په ما رحم وکړه او بیا یې داسې سوال کاو واسألک حبک وحب من یحبک یا الله ستا مینه غواړم الله په دې زړه کې مې ستا مینه پیدا کړه موږ مخکې دا یو خبره کړې وه د الله مینه هم په ځینې کارونو حاصلېږي نو الله ته داسې سوال کوي یا الله ستا مینه مې په دې زړه کې وحب من یحبک الله د هغه چا مینه مې په دې زړه کې واچې چې څوک ستا سره مینه کوي وحب عمل یقربنی الی حبک یا الله د داسې عمل مینه مې په زړه کې واچې چې هغه تا ته د نزدېکت ذریعه وي د درې شیونو مینه د الله نه وغواړه د الله مینه کم خلک چې د الله سره مینه کوي د هغو مینه داسې عمل چې د الله د مینې ذریعه جوړېږي دا درې شیونه د نه غواړه دا حدیث چې کله رسول الله صحابه ته وه په آخر کې صحابه ته ویلي دا رښتینی خوب دی دا حق خوب دی او بیا یې صحابه ته ویلي ای صحابه کرامو دې باندې عمل وکئ او دا یاد کئ اول یې واړوئ رسول الله فرمایي او بیا په دې عمل وکئ دا یې زده کئ لږ نن چې یو مؤمن مسلمان د دې سوچ کوي چې الله ماله جنت راکړي لږ حدیث به مې یادوي په دې باندې هېڅ ګنټه نه تېرېږي په دې باندې یو 15 منټه د یو مسلمان سره کښېنه وایي ما ته دا حدیث یاد کړه که دا حدیث رسول الله وایي دا رښتینی حدیث دی لږ په یو آخري خبره کوم هغه دا ده جنت ته خو تلل هر مؤمن به ځي جنت دا په صحیح حدیثو کې راغلی او په قرآن کې راغلی چې هر مؤمن به ځي جنت هر یو نیک عمل والا مسلمان به جنت ته ځي خو د الله نبي فرمایي جمعې ورځ چې وي احضروا ذکره د جمعې په ورځ باندې د الله ذکر ته نږدې شي حاضر شئ لږ خطبه ده جمعې خطبې له راشه لږ یوه خو د الله نبي فرمایي ودنو من الامام امام ته نږدې شئ لږ لرې مه کښېنئ لږ ولې یو سړی د الله نبي فرمایي چې د امام نه څومره لرې کېږي دا سړی به جنت ته ځي اگر که جنت ته به لاړ شي خو وروسته به ځي لکه لرې به یي د الله نه لږ د دې د وجې نه یو د جنت د تلو سبب دا دی د جمعې په ورځ وختي راځه لږ چې کوم ځای لمانځه له ځې نو وختي لاړ شه لږ او چې کله لاړ شي امام ته چې څومره نږدې کېږي هغومره به د ټولو نه مخکې جنت ته ځي الله دې موږ او تاسو له جنت الفردوس راکړي الله دې موږ د جهنم نه بچ کړي هغه اسباب دې الله توفیق راکړي په کوم باندې چې الله زمونږ او ستاسو نه خوشحالېږي او جنت پرې راکوي الحمدلله موږ نن درس شروع کړی تېره جمعه باندې زما نه هېر شوي نو الحمدلله نن درس شروع شوی خاص کر ټولو مؤمنانو ته وایم ټولو مسلمانانو ته وایم د الله دا کتاب یې زده کوئ دا د جنت د حاصلولو د ټولو نه یو قوي ذریعه ده په دې کې ټول عمر هم دنیا له ورکړی دی دا لږ وخت د الله کتاب له ورکوي کیدای شي دا یوه میاشت دوه میاشتې که د الله کتاب سره موږ تعلق جوړ کړو د صحیح حدیث نه معلومیږي دا آخري آیات چې کوم ځای دی دا د جنت د حاصلولو آخري درجې ذریعه هم دا قرآن دی الله دې موږ له دا قرآن د زړونو سپرلی وګرځوي الله نه سوال دی چې الله دې موږ له د صحیح ویلو توفیق راکړي د الله د رضا دپاره د الله ذریعه وګرځوي دې طالبانو له دې الله تعالی په علم کې برکت واچوي الله دې دا ګران کار دی الله موږ ته آسان کړي او الله دې د خپل رضا ذریعه وګرځوي واقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين